السلام علیکم گرانی منوالو زه فیضان گلستان یو ځل بیا حاضر ما دوستانو زما چې کوم نننه هغه ټاپک دی هغه د نادیه ګل په باره کې دی. نادیه ګل منصف طلاق ورکو او طلاق په کومه خبره باندې ورکړی دی هغه زه به تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم چې آیا نادیه ګل له طلاق ورکړی دی او په کومه خبره ورکړی دی. نو دوستانو شرط دا دی چې دا ویډیو تاسو پوره واچ کړئ او آخره کې بیا کمنټس کې خپل جواب را سره مینشن کړئ. نو دوستانو راځو ټاپک اړخلا. نو نادیه ګل له طلاق ورکړی دی دا اوس چې دی یو خبر روان شوی دی لیک شوی دی د نادیه ګل د کور نه. خبره داسې ده چې منصف او نیلم ګل ناست و هغې هغه یو ویډیو وایرل شوی وای یو څو ورځې مخته منصف و چې دی نو نیلم ګل یو بل له غاړه ورکړی وه خپلول را خپلول او په هغه خبره باندې نادیه ګل له غصه ورغه چې دا ولې زما خاوند سره داسې ناسته ده ولې چې منصف هم نیلم ګل ته کنځلې کړې وه بیا نیلم ګل هم منصف ته کنځلې کړې وې یو بل ته کنځلې کړې اوس دواړه یو ځای کې ناست دي او یو بل خولۍ. نو په دې خبرې باندې نادیه ګل له غصه ورغه هغه منصف سره جګړه او طلاق ته نه واخېسته. نو دوستانو نادیه ګل طلاق نه دی اخېستې داسې خبره نه ده شوې ولې چې څه ټایم دا ویډیو جوړېدله نو دا ویډیو والا پخپله نادیه ګل جوړه کړې ده. منصف و نیلم ګل دواړه ناست وو او نادیه ګل والا دا ویډیو جوړه کړې ده هغه یو بل خلول ولې چې نیلم ګل مینه خپله ماتوله په منصف باندې او منصف چې دی نو مینه ماتوله په نیلم ګل باندې. منصف وایي دا زما کشره خور ده او نیلم ګل وایي دا زما مشر ورور دی. نو د نیلم ګل زړه بیا روچت شوی دی مراد خواله چې زه واپس خپل کور ته لاړ شم ولې چې مراد خواله طلاق تر اوسه پورې نه دی ورکړی. مین حقیقت خبره چې کومه ده هغه دا ده او پاتې شوه د نادیه ګل د طلاق هغه خبره. نو نادیه ګل تر اوسه پورې طلاق نه دی اخیستی دی دا بې بنیاد خبره ده. او دوستانو دا ضروری معلومات ما خپل دوستانو سره شیر کوم او که ویډیو کې مانه څه غلطي شوې یا زما خبرې په چا باندې بدې لګېدلې نو زه بخښنه غواړم انشاءالله ډېر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. تر هغې پورې تاسو نه اجازه غواړم. د لوی الله په امان. والسلام.